د موز متعلق یو دو اهمي مسلې دي. اوله مسله دا ده چې په موز کې سبحانك اللهم ویل دا څه حکم لري؟ آیا دا سنت ده که دا فرض ده او که دا واجب ده؟ او مقتدي به دا په څه ټایم کې هغه وایي؟ دا یو مسله شوه. دویم نمبر مسله دا ده چې د دغه سبحانك اللهم نه بعد اعوذ بالله او بسم الله ویل دا څه حکم هغه لري؟ مقتدي به دا وایي او که به نه وایي؟ دا دو اهمې مسلې دي. دا درته په دغه کلیپ کې هغه بیانوم. دا مسایل خپله هم ده که نورو ته هم هغه واستوئ. ډېرې اهمې مسلې دي. ګوره، اوله مسله دا ده چې په موز کې دا سبحانك اللهم ویل کو هغه سنت موز دی، کو فرض موز دی او که واجب دی. د دې په اول رکعت کې دا سبحانك اللهم ویل دا سنت دی. دا سری دا سنت دی که یو انسان نه دا قصدن پاتې شي او که خطاً ته نه پاتې شي، یعنی دل پته ونه لګي او دنه دا پاتې شي او امام ته نقرت هغه شروع کی، یا دې دغسې په خپله باندې هغه پاتې کی، نو په دې سره په موز کې هېڅ فرق هغه نه راځي. در دغه موز سره دا صحیح دی، البته په ثواب کې هغه کمی راځي، ځکه چې خلاف سنت کار یې وکړو، سنت ته نه هغه تر شول، نو دې د وجې نه په ثواب کې هغه کمی رالو، باقي هغه موز کېږي. دا اوله مسله شوه. دویم نمبر مسله هغه دا ده چې د دې ځای کوم دی، دا مونږ په څه ټایم کې وایو چې کله تکبیر تحریمه هغه مونږ وکړو، یعنی دغه اول تکبیر هغه وکړو لاسونو تلو، دا نه دی بس زیر دغه ټایم کې به د تکبیر تحریمي نه پس ډایرکټ سبحانك اللهم به دته کې هغه شروع کړي. دا دویم نمبر مسله شوه. دریم نمبر مسله دا ده چې دا به امام هم وایي او دا به مقتدي هم وایي، او که یو انسان ځان ته موز کوي نو دغه سبحانك اللهم بس کوي هغه هم وایي. دا بله مسله شوه. څلورم نمبر مسله هغه دا ده که چېرته یو انسان هغه رالو جمع ته او دو کتل چې یره امام صاحب قرت په زوره باندې هغه شروع کړی، اوس په دغه مقتدي دی به چې کله تکبیر تحریمه هغه وکړي او لاسونه تړي، نو دی به سبحانك اللهم هغه نه وایي، دی به د امام صاحب دغه قرت د څه کوي هغه غوږ کې دي، ده باندې بیا سبحانك اللهم د هغه نشته. دا بله مسله شوه. بله مسله دا ده که چېرته کې مقتدی په داسې ټایم کې رالو چې امام په رکوع کې هغه رالاندې کړو، نو اوس د مقتدي نه دغه سبحانك اللهم ویل دا ساقط شول، اوس په دې څه کوي؟ تکبیر تحریمه دې وایي او ډایرکټ د امام صاحب سره په رکوع کې هغه شریک شي. دا بله مسله شوه. بله مسله پکې هغه دا ده که چېرته کې مقتدی هغه د ماسپهین یا د مازیګر موز کې د امام صاحب سره شریک شو، یعنی په دغه منځونو کې د امام صاحب سره شریک شو چې په کومو منځونو کې امام صاحب کرت په پټه باندې هغه وایي، نو دی به څه کوي؟ هغه بیا به سبحانك اللهم وایي. چې کله نیت وتړي بیا به سبحانك اللهم وایي. او که چېرته کې دغه مقتدي دا د ماښام یا د ماسخوتن په آخري رکعتونو کې د امام صاحب سره څه شو؟ هغه شریک شو، یعنې چې امام صاحب چې کوم تش رکعتونه دي په کرت په هغې کې پټ لوستل کېږي، نو چې کله دی رالو او د نیت وتړلو، نو بیا به هم دی څه کوي؟ هغه دغه سبحانك اللهم وایي، او چې کوم رکعت هغه دنه شوی دی او بیا پاسي د سلام نه پس، نو بیا به هم څه کوي؟ د سبحانك اللهم دا وایي. دا یو مسله شوه. بله مسله هغه دا ده چې دغه اعوذ بالله ویل دغه سبحانك اللهم نه پس دا ویل دا څه شی دی؟ نو ګوره، دا هم یاد سره دا ویل دا سنت دی. دا به څه کوي؟ دا به امام صاحب وایي، او چې کوم یو کس ځان ته موز کوي د امام صاحب سره نه کوي، نو هغه به وایي، مقتدي به دا هغه نه وایي. مقتدي چې کله د امام صاحب سره هغه شریک شو په تکبیر تحریمي سره، نو دی چې کله سبحانك اللهم وایي ولا اله غیرک پورې، دی به بس چپ ودرېږي، باقي اعوذ بالله بسم الله قرت دا په امام باندې دا به امام وایي. دا بله مسله. بله مسله دا ده که چېرته یو کس نه یو رکعت هغه شی وي، نو آیا دی به اوس اعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحیم وایي او که به نه وایي؟ نو که یو انسان نه یو رکعت هغه شی وي او امام صاحب سلام هغه ویار بس او دی بیا پاسي، نو دی به اول سبحانك اللهم وایي ورپسې اعوذ بالله او بسم الله په دغه ترتیب باندې خپل رکعت هغه پوره کړي. اوس بسم الله الرحمن الرحیم پاتې شو، نو ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم دا به هم امام صاحب وایي، او کوم یو کس چې ځان ته موز کوي هغه به وایي، او چې کوم یو کس ځان ته موز کوي هغه به وایي، او چې په هر یو رکعت کې، یعنی چې په کوم رکعت کې الحمدلله رب العالمین ویل کېږي، نو ته هغې الحمدلله رب العالمین نه مخکې به بسم الله الرحمن الرحیم وایي، او دا د الحمدلله رب العالمین نه مخکې ویل دا څه دي؟ دا سنت دي. د اعوذ بالله ویل هم سنت دي او بسم الله ویل هم هغه سنت دي. نو دا د موز متعلق یو څو اهم مسایل ما تاسو ته بیان کړل، دا خپله هم ځکه نورو ته هم واستوئ.